یولسم پارا سورہ یونس کی دا آیات شپگشتم نمبر 99 درس دے. للذین دپار دهغ کسانو احسنو چه خیست عمل کرده الحسنا خیست بدل دا وزیاده او زیاد نعمت ندی د زیادت مراد سلید النظر الى وجه الله الكريم دا اللہ غدیدار دے. او دا قول دے دا ابو بکر صدیق او دا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہما او دا حضرت حذیفہ او عبادہ ابن صامت د کعب ابن عجرہ دا ابی موسی د صہیب او د ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قول لے. او دا اللہ دا حبیب نا تپوس شو ند زیادت المانا غی پخبل دا سی فرمائلی دا النظر الى وجه اللہ الكریم ندین دا اللہ دیدار مراد دے ولا يرهقن بپټوي وجوههم مخنود دوی لر قطر طرواله ادري مومنانو کو مخنود طرواله نوي ولا ذلت نو نصر شوي اولئك ذا اصحاب الجنه خاوندان او اهل مستحق الجنه دي هم فيها خالدون وی بدئی پدی کے امیشا. دا قطر اللفظ پوانا دا غبار دا دلم رازی. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وی القطر سواد الوجوه دین مراد توروالد مخنو دے او د جہنم غاد د اور لوگی تم قطر نوئی والذین حق کسان کسب السیئات چی کسب کری دینا کار عملنا شرک و گناہنا جزاء سیئت سزاد گنابی بمثلها بمثل ددی وترحقهم ذلت او پٹکڑی بی دی لریولوی ذلت تنوین د تعظیم د پارو پٹکڑی بی دی لریولوی ذلت او لوی رسوائی ما لهم من الله من عاصم نبی دوی د پارد اللہ د طرف نسوک بچ کون کے چدئی دی عذاب نبچ کی کانما اغشیت تب ویگن پٹکڑی شوی دی وجوہهم مخند دوی قطعا من اللیل پٹکڑو سردشپینا مظلمن پدا سے حال کی چدا تیاروی. نو قطع دا جمد دا قطعتن اولئک اصحاب النار دغا خاندانو اہل دور دی هم فیہا خالدون وی بدئی پدی کے ہمیشہ. اللہ لا تجنہ
ويوم فكمرز نحشرهم چراجم بكذي جميعا طول ثم نقول للذين بیاو فرمایو هغه کسانو تا اشرکو چې مشرکانو شرک کړو مکانکم دا خپل ځای ملازم رونی شي مکانکم منصوب دے بنابر فعل محذوف قفو مکانکم الزمو مکانکم ادری گئی پخپل زایونو او لازم رونی شیخ پل زایونا قدم چی پورتن کئی انتم تاسو و شرکاؤکم او ستاسو دائی صداران او دیدے کی شرکاء عامی امام روح المانی وی والازہر ان یراد بالشرکائی جميع ما عبد من دون الله تعالى من ذوي العقول وغيرهم د شرکاو نټول مراد دي کا عقل والی او غیر عقل والی فزينا بينهم نبلتن براولو جداوال براولو فمن دزوی کے ددی مشرکانو ددی د معبودانو په منس کې جداواله براولو او کم تواصل او وصل خپل ولی په دنیا کې هغه کټکو وقال شرکاؤهم او وی صداران د مشرکانو ما کنتم ایانا تعبدون نوئی تاسو گنی چی مونتم عبادت کولو او دا مشرکان وی مونتا سن عبادت کرنے او معبودان بے انکار کئی ددوی دا معبودان بوئی فکفا باللہ کافی اللہ شہیدن گواہ بیننا پمن زمون کی و بینکم و پمن ستاسو کی ان كنا جبشك منغا عن عبادتكم لغافلين جبشك منغا استاسد جمله عباداتنا خام خانا خبرو مستاسد یو عبادت نم خبر نیو کرکو مکڑی کسجدم مکڑی کزمون پنم منظر و منخت پیش کړي او کوم مرا مدد کړي او هنالک فدغزه کې او وخت د هنالک تفسیر تیرو چې اکثر دا ظرف زمان نازي هنالک دغه وخت تبلو معلوم بکی کل نفس هر نفس ما اسلفت حقیقت ده هغه عمل چې مخکې لګلې ده هر چاته د خپل عمل حقیقت به معلوم شي چې آیا دا شرکو کی ایمان او دا سنتو که بدعت هنالک پدغه وخت کې تبلو معلوم بکی تبلو بسکی یا تبلو فمانا دیم دے تبلو کل نفس امتحان بوشی دہر نفس ما اسلفت هاغا چه مخی کم عمل لے گلے وردو الاللہ واپس بکریش دی اللہ تا مولاهم الحق چی مالک و رب دزوید پا حقا ودول عنهم ما کانو یفترون رکبش دزوین آغا چودی کم دزان چی دروغ بے جوڑول صدروغ جوڑول تفسیر ابو سعود کی وی جواہر تے نقل کرے اے دی بداوی چی دی دا معبودان بدویت شفاعت کئی قلو فرمائے من یرزقکم من السماء والارض سوک دے حاغا سے رزق در کئی تاسو تا دبراو کتنا
باران سوک ورئی او زرغنی سوک کئی امن یملک السمع سوک دے مالک دے غوگنو دی غوگنو کی دا اوریدو دا قوت و طاقت چا چولے والابصار او دسترگو ومن يخرج الحي او سوق لچرو باسی جوندے من المیت دمڑنا ويخرج الميت او باسی مڑ من الحي جوندنا ومن يدبر الامر او سوق دچ انتظام د ټولو کارونو پخپل کوي فسيقولون الله زرد چدا مشرکان بوموائی چی اللہ فقل حبیب اور تو فرمایا افلا تتقون آیا تاسو د اللہ دا عذاب نیری گئی نپ دنیا و خیرت کے چی دبل چا عبادت و بندگی ور سرکوئی فذالکم اللہ دغی صفتن والا اللہ ربکم الحق رب ستاسو دے پا حقا فماذا بعد الحق نشتا دے پس دپری خدود حقنا الا الضلال مگر گمراہی دا فانا تصرفون نکم پلتا سوڑو لشی دیو اللہ دے عبادت نہ د غیر عبادت و بندگی ریتا کذالک دارنگی حقت کلمت ربکا ثابت شوی دے حکم دا عذاب دا رفستا علی الذین فاکسان فسقو چی غینا فرمان دی انہم لا یؤمنون چی بیشک دوی ایمان نروڑی قلو فرمائے حل من شرکائکم آیا اشتد استاسو پدی حصدارانو کے من یبدو الخلقا ہر غسوک چی ابتداؤ کی دا مخلوق پیدا کولو ادائی سوک چی دا مخلوق دا پیدا کولو ابتدائی کری ثم یعیدوہو بیابی دوبارہ پیدا کی نگور مشرکان خاموش دی ذکر دی پا دی زرگن معبودانو کی سوکی او شی ابتداءنم نشی پیدا کولے اونی پیدا کرے او ندا جگن فنا بشیو بیا بیرا واپس کی قل اللہ فرمائے چی اللہ یبدو الخلقا شوروی کری دا مخلوق دا پیدا کولو ثم يعيده بياب دوبارہ پیدا کی پورز د قیامت فانا تؤفكون نسرنگ تاسو اڑول شهید حق دلار نباطل تا قل فرمائے هل من شرکائکم آیا اشتر استاسو دی صدارانو کے من یهدی الى الحق ہر غسوک چی رسول کولشی حق تا او چاہتا دا حق توفیق ورکولشی قل اللہ ندی بچکشو فرمائے چی اللہ یهدی للحق ہدایت کئی دا حق طرفتا او رسول کئی توفیق ورکی افمن یهدی للحق اے ہر غزات چی اغا ہدایت کئی دا حق طرفتا او دا حق توفیق دا اغا پلاسو کرے احق و اغدر حق دار دیں یتبعا چی تابداری اکڑیشی اما اللہ یهدی یا کاغا سوک چی اغلار نشی بندے اللہ ایہدا مگر دا چیغت ہدایت اکڑیشی ہر سوک پہ ہدایت کی اللہ تا محتاج دے فما لکم نسشیتا سولرا کیف تحکمون سرنگ تاسو دباطل فیصلے کوئی او دا حق دلائل ذکر کئی چیغ مسلمات دی
اگر کفارم خاموش دی او سویل نشی لکه دنیا کې سوک دی چې هغه دې سوک پلار کی ما سوا د الله نا کانبیا دی کاولیا دی سوک پلار کول نشي الله حبیب پلترا ابو طالب پلار نکو ابراہیم علیہ السلام پل والد پلار نکو نوح علیہ السلام پل بچیو بی بی پلار نکا لوط علیہ السلام پل بی بی پلار نکا وما يتبع اکثرهم ندی روان دیر دزوینا الا ظنن مگر د خیال و گمان پسیم دادای چې څومره شرکیات کوي الله وی د خیال او ګمان پسې روان دي ان الظن بشک خیال او ګمان لا یغنی فائدہ نشور کول من الحق ومقابله د حق شیئا ضربر ان الله بشک الله علیم بما يفعلون په دې په هغه چې دای کوي وما كان هذا القرآن نددا قرآن حکیم ان یفترى من دون الله دا غنی چې جوړ کړي شوی د ځان ما سوا د الله نه ولكن تصديق الذي لیکن دا قرآن تصدیق دے دا هغه کتابونو بیلې چې دې قرآن نمخ کی کم کتابونو کتورات تو کی انجیلو او کو نور کتابونو دا غطول د پار دا تصدیق دے و تفصیل الكتاب و تفصیل الكتاب او دا تفصیل د کتابونو دے الکتاب کے الف لام د جنس ته اے سمرا اسمانی کتابونه چې دنیا ته الله را لګلیو دا قران دا غطول تفصیل نه دیو معنا دا تفصیل الكتاب سره یبین ما فی کتب الله المتقدمه دا الله مخکنو کتابونو کی چیزون دا کتاب آغا بیانئی آغا بیانئی یاد کتاب نمراد دے کسرے اے دا تفصیل دے الکتاب پمانا دا فرضوالی مراجی لکا کتب علیکم السیام کی تیر شو او دا تفصیل له د پارا د فرض شو حکمونو کم حکمونه چې الله فرض کړی دي دا غي تفصیل له د کتاب نه مراد سو ما بینا فی القرآن من الاحکام لا ریب فیه شک نشته د پدې کې پکما خبره کې شک نشته من رب العالمین چې دا کتاب راغله دې د طرف د پالون کې د مخلوقاتنا ام یقولون بلکې وایدا کافر افتراه چې د پیغمبر علیه السلام د ځان جوړ کړي آیا وای دی چې د ځان جوړ کړي قل فرمایا فاتو راتلو کئی بسورت پیو سورت سرا مثله پمثل دی قرآن زیتاسو دی غنت ټول راجم شیو سورت جوړ کئی ودعو روب لی من استطاعتم هر غسوک چستاسو وسو طاقت من دون اللہ ما سواد اللہنا ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی بل کذبو بلکی دید دروغو نسبت کنے بما غسطا لم یحیطو بعلمه چی دی احاطا ندکڑی پایلم داغی این قرآن دولوم احاطے ندکڑی او دی تکذیب کئی ولما یأتهم تاویله
او تروسن دراغل دویتا تعویلو حقیقت انجام دنمنلو د قرآن ولما یأتهم تعویلو او تروسان دراغل دویتا انجام دنمنلو د قرآن یا علماء دا مانا کری ولم یأتهم ولم یقفوا تعویله على معانیه الوضعیه والعقلیه د قرآن فغماناگانو وضعیه و عقلیه و بانی المنبئة عن علو شانه چاگه خبر ورکی د قرآن دو چت شاننا د تعویل یو نوع عدد تفسیر او اتیان مجاز دے د معرفت او د وقوفنا کذالک دارنگی کذب الذین د دروغ نسبت کړو هاو کسانو من قبلهم چې مخکې د دوینو فانظر نو ګورا کیف کان عاقبت الظالمین سرنگ یو خیری انجام د ظالمانو ومنهم اوزن ددوین مناغسوک دیومن به چی ایمان ساتی پدی قرآن ایدی مکی والو کی بازی دا سیدی چی ایمان روڑی ومنهم من لا یؤمن به اوزن آغسوک دی چی ایمان روڑی پدی وربک عالم بالمفسدین او رفستا خپوه دے پا مفسدینو وَإِنْ كَذَّبُوكَ قَدْ دَرُوغُ نسبت کوي حبیب تاسو تا فَقُلْ لِي عَمَلِينُ فرمائے ما دفار عمل زمانے وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ او تاسو دفارستاسو عمل لے انتم تاسو بریبونا بیزارئی مما داغسن اعمل جزکم عملکم وانا بریء مما تعملون او زبیزار امداغن چتاسو کم عمل کوئی ومنهم زرد دین مناغسوک دی یستمعون الیک چی غوکی دی تاسو تا اے ظاہرن خوی تاسو تحبیب غوگنی ولیوے خزلون متوجینی افانت تسمع الصم آیاتا سباورود کرشی کنو تا ولو کانو لا یعقلون اگر کوی اغیی چی عقل نکار ناخلی ومنهم زنید دویر من آسو دی انظر الیک چی گوری تاسو تا افانت تهدی العمیا آیا تاسو بلار سمکیڑم دوتا ولو کانو لا یبصرون اگر کوی اغیی چی اغیی سویدنا ان اللہ بیشک اللہ لا یظلم الناس کمین کئی خلق سرشین پس شکی اگرو سمرچ اسباب دے ہدایت دی اللہ پاغے کے کمین ندے کرے گورا انسان تے سترگی ورکڑی وگنے ورکڑی عقل و سوچ ورکڑے کچا کہ عقل نینو اگر آنیسی نلے ونے او بیاد دی عقل و وگنو سترگو سرا الہ العالمین پیغمبران را لگلیو علیہم السلام او اسمانی کتابن را لگلیو ان اللہ بیشک اللہ لا یظلم الناس شیئا کمین نکی دخلق سرد سشی چی اغا اسباب دو علوم دی اسباب د ہدایت دی در رب العالمین د طرف نس کمینشتا ولكن الناس انفسهم یظلمون لیکن خلق پخپل زانن باند ظلم کئی خلق پخپل زانن باند سکئی ظلم کئی
ويوم يحشرهم فكمر چراجم بکدوی کاللم یلبثو تبویگنی دی وخنو تیر کڑے پا قبرنو کے یا پا دنیا کے الا ساعتا من النهار مگر یو لغنت ساعت درزنا اے اللہ بدوی راجم کی تبویگنی وخن دی تیر کڑے پا قبرنو کے یا وخنو دی تیر کڑے پا دنیا کے الا ساعتا من النهار مگر یو لغنت ساعت دورزنا اید دنیا دا عمر بدا سے مختصر خکارشی چوئی بدا خو یو ساعت دا خو یو رزوہ دنیا وفانی و نمگڑ اخکارشی ہر کافر تب نمگڑ اخکارشی و پرست قیامت ور پچا چی اللہ ارحمیگی ندی دنیا کی ور تزڑ کی واچی چی دا نمگڑ دا و دا فانی دا دی سرولی زڑ لگوم دی دا پارولی زد اللہ و دا رسولنا فرمانی کو د چابانه چې ورحمیږي نو ای ته دی دنیا کې دا دنیا نیمګړ ښکار شي او چې پچاو نه رحمیږي نو ای پسړو لګي وای بس دې بغنی دی کې همیشه نو پرس د قیامت مور تبیا فانی وای او دا شی یادونه قران کې ډېر راغلي دي چې دای په دنیا تلګه غونته وای لکه وګورئ ځان سرولی کې آیات د سوره مومنون یوصل دولسم آیات ده د سوره طه آیات ځان سرولی کې یوصل دویم د سوره الاسراء آیات لیکي ځان سره دوپن رستم یتعارفون بینهم یو بل بپی جنی پخپل منس کے او دا پی جندل بد شرمندگئی وی دا بد سمدد پی جندل لی لکه یو ہوئی اللہ دا یو ببلتوی وی تازو گمرا کڑیو او تا خما تا کفر خولیو ندا پی جندل بید یو بل سرسوی دا بدر سوائی و د شرمندگئی یتعارفون بینهم پی جنی بیوبل پخبل منس کی لکه دنیا کی چی پی جندل نچی قبرون روزی او بل پی جنی او دا پی جندل د توبیخ دی او دا در سوائی و شرمندگئی یوبل تبوئی تا گمراہ کڑیوم تا بیلار کڑیوم او یوبل سر جنگ بیوی یو بل سر بیسوی جنگ بیوی لکگنو آیاتونو کی دوید دی جنگ ذکر در تمخکم تیر شوی رسوم را روان دے قد خسر الذین بیشک تاوانی دی حق کسان کذبو بلقاء اللہ چد دروغو نسبت کڑے ملاقات دا اللہ تا قیامت نمانی دوبار جوندن نمانی وما کانوا مهتدین او ندیدوی لار مندن کیو پا ہدایت درست آیات مبارکہ کے اللہ کلو بندگانو تے او تسلی ورکئی ادا گور ہر سوک ہوئی ویردی سڑی را سر ظلم کو کہ مسلمان دے او کہ کافر دے وی چی پسترگو میں اوکتے ازما دسترگو دڑوان دے پی عذاب راغے اللہ وی ایزما بندگانو ز ظالم پریزمنا او دے چا بدل چاہتا پریزمنا خدا کلز دنیا کے بیرونی سب او کلا مظلوم تویت با وفات شی پتا بخار امبار شی نتالا پس بیرونی سب او کدلتا می روننیو سو ضروری ندد کداتار دنیو ندے نو آخیرت کے بے ضرونی سم او تبعلتا تماشاو کے
و اما نرینکا کچریو خیوم تات حبیبا بعض الذی باز عذاب نعدهم چې موږ د دین د دشمنانو سره وعده کو او دای داغې نه يرو او نتوفینک یا وفات کو تاسو لرا او تاسو په ژوندون په دای عذاب را نولو فیلینا مرجعهم نزمون طرف تد دیرا گرزی دلی نعلت بے حبیب در توخیم کدلت دیون لیدل ثم اللہ شہید بیا اللہ گوادے علی ما یفعلون فحاغ چدئی کوي دا سے آیاتونم قرآن کی دیر راغلیوی اللہ ویدا سے ضروری ندا اے مظلوم چیز دے ظالم ستاد سترگوڑو اندرو نیسم پریزم خوینا او ضروری ندا چیتو لگوریو پا دنیا کی پی عذاب راشی کلب تو وفات شی او دے برون نیسم او گرے پریزمینا یا بیدر تدل تو خیم گنی خیرت کی خوبی خام خادر تو خیم سورہ رعد آیات دے دغشان سلویختم سورہ مومن کی دغشان آیات رازی و اویایم او سورہ زخرف کی آیات رازی یو سلویختم او دو سلویختم نگر دا مظلومانو تیو تسلی دا چدا سے ضروری ندا چگنی ظالم تا سر سوک ظلم کئی زیادے کئی استاد وینو د حیا او مال جان سره لوبي کوي دا څه ضروری نه ده چې تی په دنیا کې پستر ګوره وګوره یاد ولر اے الله وی مظلوم بندا چې ظالم پرېزم نام لکه ګورې مثال پتور آیات د سوره رعد دیار لسم بارک راضی او آیات سلوختم ګورې دغه مضمون پکې الٰه العالمین ذکر کړي نے و اما نرینک بعض الذی نعدهم او نتوفینک فانما عليك البلاغ وعلينا الحساب دا سے قرآن حکیم نے سورخ کل تسلی ورکی کچری اخیون تا حبیب بعض الذی بعض عذابنا نعدهم چمونگے دی دین دشمنانو سروادک او دیتی یرو ستاسو پا حیات مبارک کی پی عذاب راولو او نتوفینکا یا وفات کو تاسو لرام او ستاسو په ژوندونی روننی سو نو حبیب ستاسو خپل ذمہواری دا او زما خپل ذمہواری دا فانما علیک البلاغ بیشک پتاسو رسول د دین دی او دا دین زما دے نو پختنه به زکو وعلینا الحساب او پمونږ حساب کولی ولکل امت الرسول دهر امت دفار پیغمبرو فاذا جاء رسولهم دیکی دو تفسیرون دی رسول ور لکوئی کلچ براغ پا دنیا کی رسولهم پیغمبر دوی او دی امت تد اللہ دین دعوت بے پیش کو قدوی بینهم بالقسط نفی سلبو کلیش و پمن داوی کی فادل او پینصاف وهم لا یظلمون او داوی سر ظلم بو نکلیشو یو دا آیات مانا داو چی دا دنیا خبر ذکر کئی ادویب مانا دا ولی کل امت الرسول دا ہر امت دفار رسول فیدا جاء رسولهم کل چرا بشید دوی پیغمبر پرست قیامت قدوی بینهم بالقسط فی سلب اکڑیشی پمن دوی کی دی پیغمبرانو دی امتونو پمنس کے
بالقسط فعدل و فانصاف وهم لا یظلمون او د دوی سره ظلم به نکړي شي ويقولون واذا كافر متى هذا الوعد كلبيدا وعد عذاب ان كنتم صادقين کایتا سورشتنی عذاب بکل راځي خندا بکول کافرو قیامت بکلوی یعنی ټول امتیانو بدغ شان خندا کول د هر پیغمبر اے عذاب بکلی نبی ته بیوی چې تو تاسو وایي چې دنیا کې باز ابرازي قیامت بکلی قل او فرمای لا املک لنفسي نیم مالک د ځان د پارا ضرر د ضرر او تکلیف او بیماری لري کولو ولا نفع ون فائدې د جزان لمالک نیم تاسو د عذاب راتلم زما پلاسو کې نشتا چې عذاب بخلای الله تاسو کلرا نسی ځان د فار مالک نیم د ضرر د فقولو نه فائدې رسولو الا ماشاء الله لیکن چې د الله خو خشی لكل امه اجل د هر امت د فار نیټلی کلیدا اذا جاجلهم کل شراب شی نیټد دوی فلا یستاخرون ساعتا ندی برستو نشید دی نیټین یو لغن تسات او چکل لا نیټ راغلنا ولا یستقدمون دیرو اندکی دینشی اور آیات کے اشکال لے وجد اشکال دارا چڑوان دیوالے تصور کے نرازی روان دیوالے پا وقت راتلو دے کی نو پدی نفی کی فائدہ سشوا دو جواب دارے شدا ولا یستقدمون عطف دے پا جملی شرطی نپ جملی جزائی بانی ندا ولا یستقدمون مقید بالشرط نلے نگورا مانا دا آیات دا سیشی تقدیر دا سنے لکل امت اجل فیدا جاجلهم لا یستاخرون عنہو دا ہر امت دا پارا نیٹا دا نکلش نیٹا راشی دی بداغی نرسو نشی ولكل امه اجل لا يستقدمون عليه او دا هر امت د فارنه تدا دای فغیر وند کی دین شی قل فرمایا ارایتم خبر را کی تاسو ماتا ان تاکم عذابه کراشی تاسو تعذاب د الله بیاتن دشپی او نهارن یاد ورزی او دا بیاتن او نهارن منصوب دی بنا بر ظرفیت فی وقت بیاتن او فی وقت نهار راشتا سو تعذاب دا اللہ پا وقت دشپی کی یا پا وقت دورس کے ماذا نسشد یستعجل منه المجرمون چه تلوار کوي داغی د وجن مجرمان اے کافر چې ته عذاب بکلی نو کدرب عذاب د شپیا د ورځ راغه تاسو رس شه دې چې تلوار کې د الله د عذاب مقابله خود بنی آدم په قوت او په لخرو او په حکومتونو په بادشاہو باندې بیان کی ثم اذا ما وقع آیا بیا کله چې واقع بشید عذاب آمنتم به ایمان براړی تاسو په دې قران او په دې پیغمبر علیه السلام انا استاس ایمان وروړی وقد کنتم به
او بشک وی تاسو پدی عذاب بانے تستعجلون چه تاسو تلوار بکولا ثم قیل بیابویلش للذین آکسانو تظلمو چه غی ظالمانو او مشرکانو ذوقوا عذاب الخلد وسکی عذاب دام شوالی حل تجزونا تاسول سزا نشیدر کی دے الا بما کنتم تکسبون مگر هاغا چی وی تاسو چی تاسو بکم عملون کول او کسب کول بمو دامد اخبر کفر او د ظلم او گناہون سزانا ویستنبیونکا تپوس کئی حبیب تاسونا احقنہو چه آیا دا قیامت او دوباره ژوندون حق دے احقنہو آیا حق دے دا معاد او دوباره ژوندون قل فرمائے ای آو ربی او قسم دی در رب زمان ورپدی الفاظ سرچ بعینه دغشان دی دریو مقاماتو کے اللہ د قیامت پر آتلو قسم خوننے اسے خود قیامت پر آتلو قرآن کے دیر قسم ندی خپدی الفاظ سر دری مقاماتو کے راغلی دی یو سورہ سبا کے راغلی دی آیات درہم دے دویم پسورہ تغابن کی دی آیات ومنے اسی پنور ترتیب قسمونا اللہ دا قیامت پر آتلو دیر خوڑلی ویستنبیونکا و تپوس کویتان احقنہو چے آیا حق دے دا دوبار جوندنو قیامت قل فرمایا ای و ربی آو قسم دیوی درب زمارب قسم خوریشی آو قیامت برازی او دا مڑی بجوند کی انہو لحق چی بے شکرہ دوبارہ جوندن او دا عذاب حق دے وما انتم بمعجزین او تاسو اللہ کمزور کول نشئی چگنی تبخاور شوے اتوے کافر مامد خارو نسوکرا پیدا کی بیا بدی اللہ دوبارت دے خارون پیدا کی لکا سنگ چپاول زل کی پیدا کرے وے ولو ان لکل نفس او کچریشی دپارا دہر یو نفس ظلمت چی ظلم کڑے کفر کڑے شرک کڑے یا پنور خلقوی زیادی او ظلمون کڑی ما فی الارض اغچ پزمک کی دی لفتدت بیہی چه خام خافدیه کی ورکی دے دا زان دخلاسون دا پارا خدا بددن قبول و منظور نشیب واسر الندامتا او پتب کی دا اخفیمان تیا دا اثر دا ازدادو ندے ندوان ماناگانے دلتا علماء کڑی پٹھب کی دیخ پیمان تیا یا واسر الندامتا خارب کف پیمان تیا پدی خپل ظلم او کفر او پدی خپل بد اخلاق او بد اعمال بډیر پیمان شي او بیا بخ پیمان تیا فائدہ ورنکی ادا صرف پیمان بشی چی پلاسونو بچکونو لگئی واسر الندامتا پٹھا بکیخ پیمان تیا پخپل ظلم کفر او گناہونو لما رأو العذاب اکلچ بوگوری دی عذاب وقضی بینهم بالقسط فیصلہ بوکڑیشی پمند دوی کی فانصاف وهم لا یظلمون او دوی سر ظلم بہن کڑیشی الا خبر شئی ان للہ بیشکا خاص او یوازد اللہ دفاردی
ما وصف السماوات جسمانونو کی والارض او پزمکہ کی الا خبر شئی ان وعد اللہ حق بیشک وعد اللہ حق دا اے قیامت رازی مڑی بجوندی کی او کمی وعدی اللہ کلی دا ٹولے گورے حق دی ولكن اکثرهم لیکن دیر دبین لا يعلمون پوہی گنا هو یحید اللہ جن کول کئی ویمیت و مرکول کئی د مرگ و د جون خالق و مالک دے ویلیہ ترجعون او در اللہ تبتاس واپس کرے شئی یا ایوہ الناس خلقو قد جاءتکم بیشکر آغلد تاسوتا موعظتن یولوی نصیحت چی قرآن دے قرآن قرآن کو نمونو کی نم دے موعظتن یولوی نصیحت وعظ دے من ربکم دا طرف درفستا سنا وشفاء لما فی الصدور او دا قرآن شفا دا اغا بیمارو چی پسینو کی دی شک دے نفاق دے دا حق مخالفت دے دا دی طولو بیمارو دا پار شفا دا وہدن او دا قرآن ہدایت دے ورحمت للمومنین او دا رحمت دے دا پار دا مومنانو قل بفضل اللہ وبرحمته او فرمایا حبیبا پا فضل دا اللہ چی قرآن نے وبرحمته او پر رحمت دا اللہ چی تید دی فضل اہل گرزولے اے فضل مراد قرآن دے اور رحمت سے چی تی ور لکینولے او دی علم و عمل در نصیب کرے نګور دا د الله رحم او کرم دې چې څوک خپل کتاب ته علم او عمل کوي فبذلک فلیفرحوا پدې پکار دې چې دا خلق خوشالي کی حقیقت کې د خوشالۍ شه دارې چې تعالی الله خپل کتاب علم او عمل در نصیب کو دا اغلوی سعادت ابدیه دې هو دا قرآن علم و عمل خیر مما یجمعون غرد دهاغنا چه دا خلق کم مال و دولت جمع کوي اے خلق کم مال و دولت جمع کوي نو دا قرآن علم دا غینا غرد هو خیر مما یجمعون نګور فضل دا الله او رحمت دا الله سره هغه قران نه او چې څوک د دې اهل ګرځولې دې او پدې لا هلال دې خوشحالي پکار دا ایک په مال خوشاله نو تبلار شی او مال بپاتی شی او کلب تغور مال بدرنا الله واخلی اک په بغلی خوشاله نو دا بپاتی شی تب تخار تلاړ شی یا بجوندې او د بنگلونه بده دی غم کی خوشحالی پاغشی پکار د جاب په قبر او خیرت کې پکار راځي چې هغه د الله کتاب دی او د دې علم او د دې عمل له هو خیر مما یجمعون. حضرت امام ابن کثیر واقعا ذکر کړي عمر رضی الله عنه او غلام ور سره د بیت المال په خان النخل کول داغ ور کولو چې نور سره ګډ وډ نشي د سمره چې شمیرلو اندازه داغه نه سیوا او خدلو خان نو غلام امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه توي وی هذا من فضل الله داو خان سیوا او خدل دا الله فضل له نو عمر رضی الله عنه سلف او زمون مشران په قران دا سي کوئی دلو مخلو اور دوی دروغ دی وي تاسو چې ورته د الله فضل دا هم مما یجمعون
چې خلق سے جمع کوي فضل الله اسلام او دین او قران او د دې علم او عمل له قل فرمایا ارایتم خبر را کیتا سماتا ما انزل الله لكم هغه چې را لېږل او نازل کړی دی الله تاسو ته من رزق اند رزقنا او انزل فمانا د خلق دی الله تاسو لكم رزق پیدا کړي ځکه انزل په قران کې فمانا د پیدا کول راځي لکه وانزل لكم من الانعام ثمانيه ازواج دلته انزل فمانا د پیدا کول او الله سوره حدید کی وی وانزلنا الحديد فيه بأس شديد دلتم انزل فمانا د پیدا کول لا او فرمایا ارایتم خبر را کیما تما ده سبارک انزل الله لكم چې پیدا کړی دی الله تاسو ته من رزق در رزقنا فجعلتم منه حراما وحلالا نګرځول د تاسو د دین باز د ځان حرام او باز د ځان حلال د ځان حلال جوړوي او حرام جوړوي قل فرمایا الله اذن لكم آیا الله تاسو د دې اجازه درکړې ده ام علی الله تفترون یا کف الله دروغ جوړوي کافر وما ظن الذين اوسر خیال او ګمان ده کسانو یفترون علی الله الكذب چې جوړوي په الله باندې دروغ یوم القیامت پرز د قیامت اې د دې د قیامت بارک س خیال له چې پاله دروغ جوړ کړي او الله به دې دروغ تفوس کوي ان الله بشک الله له فضل علی الناس خامخاون فضل او مهرباني دې په خلقو ولكن اکثرهم لا يشكرون لیکن ډېر د دوینا شکر نه ادا کوي وما تكون في شان او لیتا سو حبیب فی شان پیو حال کے وما تتلو منه او نن لیتا سو دین من قرآن قرآن اید منه دا ضمیر چاہتا آیت دے نسو کوئی دا دے شان تراجے دے او دا اللہ دا حبیب اکثر شیول او حالت نسود اللہ کتاب لستل بعض علماء دام ویلی چر منہ ضمیر دا اللہ تراجے دے د ضمیر مجرور د منه یا شان تراجی دے او تلاوت اعظم شؤونه داد الله د حبیب فلوی او کارونو کیو یاد دې کی ضمیر الله تراجی دے وما تكون في شأن او نیتا سو پیوشان کی وما تتلو منه او نر لیتا سد دینا یعنی دا اللہ دا طرفنا من قرآن ولا تعملون من عمل او عمل لکوی تاسو عمل الا كنا علیکم شهودا مگر یومنگا پہ اعتبار دا علم تاسو سر حاضر او موجود منتی پوہیگو اذ تفیدون فیه کلچ شروع کوي تاسو پدې کې وما يعذبون ذ پټ عن ربک درفستانا من مثقال ذره سشیف مقدار د ذری فی الارض پزمک کې ولا فی السماء پاسمان کې ولا اصغر من ذلك او نکم د ذرینا ولا اکبر لوی الا فی کتاب مبین مگر ټول د الله په علم کې موجود دی کتاب مبین علم د الله
او کتاب مبین لوح محفوظ طول پلوح محفوظ کی دی ندایات مانا دا وچه سوکم سکی نو اللہ تا علم دے اللہ خبر دے او دا ارچا سر دے علم او دا قدرت او دا لیدو پہ اعتبار موجود دے اللہ خبر شئی ان اولیاء اللہ بے شک دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نبی سیرف دوی پراتن کی حالاتو کے ولا هم يحزنون او نبی دی غم جند تیر شوی حال پسے اید اللہ دوستانو بانے زن کزن قبر اخیرت کی سیر بنی او دا اللہ دوستان با دنیا او دی پسے خفنی ذکر دا ایمان روڑے دے وعمالی کری عمر دوی قیمتی شوئے اس اولیاء دی سوک الذین اولیاء کرام کسان دی آمنو چی ایمان روڑے دے اگر ایمان شرعی کی لوی تفصیل لے ہر سچد اللہ دا طرف نراغلی دی دی پی ایمان روڑے آمنو بکل ما جاء من عند اللہ ایمان روڑے پٹول حاغس چد اللہ دا طرف نراغلی دی وَكَانُوا يَتَّقُونَ او دیدئی امیشہ موصوف صفت تقوی وردائیو جامی تفسیر داولیاء کو ولی سوک دے چے دے پہ ایمان شرعی بان موصوف دے اولیاء سوک دی چے امیشہ موصوف دی پہ صفت تقوی دا اللہ وامر بان پابندی او دا اللہ دا نواہی اند دوی اجتناب دے لهم البشرا دی اولیاء کرام دا پارا زیر و خوشخبری دا فی الحیات الدنیا پجوند دنیا کے ایدائی دا پارا پجوند دنیا کے خوشخبری دا آغا خوشخبری سے شعر ابو الدرداء رضی اللہ عنہ اماد اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دے تپوس کرو لهم البشرا فی الحیات الدنیا نس مراد دی وما نتا نمخ کی ددی ما ند اللہ حبیب ویتا سنمخ کی ددی بارک چا تپوس نہ کڑے ویدا غنی خوب ندی چې مسلمانی ویني عادت پار لیدشی دا حدیث امام ترمذی رحم اللہ ذکر کرے دے یا دیجیے نہ مراد غزیر دے چې د مرګ په وخت کې ملائک به مومن ته ورکي یا دینه مراد د ملک الموت سلام نے چې روح رواسي نو د الله نیک بنده ته سلام کوي الذين تتوفاهم الملائکه طیبین یقولون سلام علیکم د قران نص دې دوی ته سلام کوي دوی ته سلام کوي ملائک ورته سلام کوي یادی بشرا نس مراد دین غرمخ کی سورہ توبہ کی تیر شو آیات بوری یوشتم نمبر ځان سره ولیکي یبشرهم ربهم برحمت منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم دا غزیر دے او سورہ بقرہ کی اجتماعات کے تیر شو بشر الذین آمنوا دی زیرنا غزیر مراد دے دارنگی سورہ حامیم سجدہ کی وئی آیات دے دیرشم وابشروا بالجنت التي كنتم توعدون دارنگی غزیر سر سورہ انبیاء آیات یو سندرم کرازی وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ دارنگی زیر سر سورہ حدید کے راضی آیات کئی دولسم نمبر لهم البشرا فی الحیات الدنیا زیر سر سورہ مریم آیات زان سرولی کئی 96 نمبر دی ٹولو کی زیری ورکڑی دی
او د غټول زیری چې کوم آیاتونه مولیکل او اگر اواړوي د غټول ته مراد دی دای د پار زیره او خوشخبری د پجوند دنیا کې چې الله مدد دې فتح دا غنیمت دې کل سناد پدوی ذکر جمیل دې محبت د خلق دې وفي الاخره او په آخرت کې دوی ته خوش خبری دا لا تبديل لكلمات الله نشته د بدلیدل د الله د حکمونو الا چې کوم وعده کیو کوم خبر ورکی نو هغه بدلیږي نا ذالک دا هو الفوز العظیم امداد کامیابی لویا اللهم اجعلنا منهم ولا يحزنك قولهم او غم جدید کی تاسو لرهبی بددوی دا وینا وینه سره چې دروغ جوړای په الله او پر رسول دروغ جوړای ان العزت لله جميعا بیشک عزت او غلب خاص الله لرد غنا عزت د الله بلا شو کړي داد مخلوق بلا شو کړي هو السميع العليم او دا الله اوریدونکو او په دې الا خبر شيء ان لله بشك خاص الله د فرد من هاوسو في السماوات چې اسمانونو کې ومن في الارض او هاغه چې پزمک کې ادا اسمانونو د زمکو دا ټول مخلوق د الله له اپدې کې هاغه سکیږي چې الله اراده ولري وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء داما خو یادې دې کې وما يتبعو کې استفهامي ادا یا ما نافیه دا آیات کی ګوره تقدیر د آیات مبارکه دا سره کما نافیه شی کما نافیه شی یتبعو فعل مضارع دے او دا الذین ورتفاعل دے او دا یدعون من دون اللہ دا ورتسلرا یدعون من دون اللہ دا من دون اللہ دا دی پوری متعلق دے او دا شرکاء آد یدعون دفار مفعول لے اید یتبعو دفار مفعول لے او مفعول دے یدعون دے دے کی محذوف دے مفعول دے یدعون محذوف دے نور تقدیر دے کلام دا سشو وما یتبع الذین ندی روان حق کسان یدعون من دون الله چرابلی دا مشرکان ما سوا د الله نا شرکا لرا دا شرکا د یتبعو د فار مفعول له شرکا د یتبعو د فار مفعول له ما نافیه شوا او شرکا د یتبعو مفعول له او مفعول دی ادعون محذوف دی ما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء شركاء في الحقيقه ندی روان آغا کسان يدعون من دون الله شرابلی دا مشرکان ما سواد اللہ نا شركاء دیدی صدارانو پسی ندی روان او دا دای چې ما سوا د الله نه راغلي هغه شریکان د الله په حقیقت کې ندي اگر چې مشرکان ورته د جهل د وجن شرکا وي اکما استفهامی شی معنا بدای سشه دې چې روان دي هغه کسان د شرکا او پسې راغلي ما سوا د الله نه شرکا هغه حقیقت کې شرکا ندي
یتبعون ندی روان دوی الا الظن مگر د خیال او ګمان پسې وانهم الا يخرصون ندی دوی مگر دروغجن دي. هو الذي الله غزاد جعل لكم الليل چې ګرځولې دا تاسو د فارشفا اے مسلمان دې کې مفعول دې محذوف دې مفعول ثانی د جعل مفعول ثانی محذوف دې اے جعل لكم الليل اے مسلمان دا الله ذات چې ګرځولې د تاسو لشپه تیارو لتسكنوا فيه دې فار چې تاسو آرام کوي پدې کې والنهار مبصرا او رزي در تګرزول درنا والا چې تاسو پدې کې لیدلو کوي ان فی ذلک بشک پدې کې لآیات خامخا نشانات او دلائل لقوم يسمعون ده قوم د فار چې غي اوریدل د فهم اوریدل د قبول. قالوا اتخذ الله ولدا وای مشرکان چینی ولد الله اولاد ایوی دا پیغمبران علیہم السلام مشرکان وی دا اللہ زامنی العیاذ باللہ او دا ملائکی لوننی سبحانه پاکی دا اللہ لرا هو الغنیو دا اللہ بے پرواہ دے او اولاد اولونو تے ضرورت نشتا له ما فی السماوات و ما فی الارض جدی اللہ دا پار دیا غس چی پاسمانونو کی دی و ما فی الارض و آغا چی پزمک کی ان عندکم نشتتا سر مشرکانو من سلطان سدلیل بهذا پدی دعوا او دعوا بلا دلیل باطلوی او ناقابل تسلیم وی اتقولون آیوائی تاسو علی اللہ فاللہ ما لا تعلمون آغچ تاسو پی پوہی گئینا قلو فرمائے ان الذین بیشکہا کسان یفترون علی اللہ الکذبا چی جوڑوی پا اللہ وانی دروغ لا یفلحون کامیاب بنشی ایوی اللہ وی کامیاب بنشی امو خبورو چی دا پا اللہ درو جوڑای کافر مشرکان جدائی خود دنیا کی عرص سلپسلی وی دا کامیابی ندا متاعن فی الدنیا دا متاعن دے کی خبر و مبتداء محضوف ہوا اے ہوا متاعن ذالک متاعن او متاعن کی تنوین د تحقیر او د تقلیل لپاره وي ادا بنگلی او دا بادشاہی کتا تخکاری چې کافر ته ملاو دا لگا غنت فائدہ دا دی او سورز مزیدی دا لگا غنت فائدہ دا پا دنیا کی ثم ایلینا مرجعهم او بیا زمون طرف تواپس کی دل دوی دی ثم نزیقهم العذاب الشدید بیا بوسکو دوی تعذاب سخت بما کانو یکفرون فسبب دا حقی چی دی کفر کئی وردلائل اقلی ذکر کل لیو دلیل نقلی ذکر کئی دنوح علیہ السلامنا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ اولو الحبیب پدی مشرکانو دمکی او پدی نورو نبأ نوح خبر دنوح علیہ السلام اذ قال لقومه کلیچ فرمائی دیو خبر قوم تا یا قوم زمائن کان کبر علیکم مقامی کچریوی چگران لگی پتا سبان مقامی اید مقامی دا مراد یاداو نفسی زمانا نفس یا مقامی مصدری میمی دے پمانا دے اقامت اقامتی بین زہرانکم مدتا مدیدا کچریوی چگران لگی پتاسو مقامی دا پاتے کی دلو دی رکی دل زماستا سو پمنس کے
چې څومره موده وشوه او زه ستاسو په منځ کې د دې خو صرف 9.5 کاله زمانه د دعوت ده. یاد دې کې مقام ایمان سوا او درې دل زما د پاره د دعوت د ایمان او توحید ان کان کبر علیکم کوي چې ګران لګي پتا سو مقامی ای قیامه بدعوتهم ودری دل زما چې تاسو د الله دین ترا بلم وتذکیری او نصیحت در کول زما بیاات الله الله فایاتنو فعل الله توکلت نما فالله بر وسکړي اما چې د دین دا کار شروع کولو په اچا می اعتماد نه زما توکل او بر وسد الله په ذات عالی الا فاجمعوا امرکم نور جمع کای خپل کارمو اټول مشوره یو کای کافر وشرکاکم روب علی خپل صداران نتاسو استاسو دای صداران ما د فارق صفی سلک وینو کای ثم لا یکن امرکم علیکم بیان دی شدا فیصل استاسو علیکم فتاسو غمتن پٹا پٹی فیصلی بکوی ثم قدو الیا او بیا فیصلو او روی ماتا ولا تنظرون او ماتا گورچ انتظار نکی زئی چې تاسو سکول شینو او کوي فین تولیتم کواوری دی تاسو فما سالتکم من اجر نمان دی غخت تاسو نپدی بیان د دین سمزدوری ان اجری ند مزدوری زما الا علی الله مگر پا اللہ و امرتما تا حکم کرے شوی دے ان اکون من المسلمین چی شمز اللہ تد تابدارنا فکذبوه بیشو غیچ دروغ نسبت میں ورککولو فنجیناہو نجات ورکڑونگا غیتا ومن معه ورغ چاسا تستجرائی سرو فی الفلک پکشتائی کے وجعلناهم گرزول دی منگا غی خلائفا اے رستو نائبان و جان نشین دا اغا حلاک شو خلقنا وجعلناهم خلائفا او گرزولیو منگاوی نائبان عمن حلق بالاغراق دا اغا چانا چاہی متباکلو پغرک دو سرا و اغرقنا الذین او غرکلیو منگا اغا کسان کذبوا بیااتنا جد دروغو نسبت کړو زمونږ آیاتونو ته فانظر نوغورا کیف کان عاقبت المنذرین سرنګیو اخیری انجام د ير ور کړو شو اے دا اخیری انجام شو اللہ کی طوفان راوستو غرق کل او دا اغرقنا په تفسیر کې علماء تفسیر وایي چې آیا دا غرق دل او طوفان پټول ازمکو یا که په باجو چې هغه د دوی د دعوت علاقه وا اے دا طوفان د نوح علیہ السلام چې راغله نو دا پټول ازمکو یا کمزه کې دا غي د دعوت مکه او پدی راغلو نو ابن عطیہ یو مفسر دے رحمه الله دی وی الراجح عند المحققین هو الثانی د محققین علماء په نسبت غردانه د محققین علماء په نسبانه غردانه چې دا د دوی د علاقه پورې خاصو اپنور دنیا باندې طوفان نو دا قول د محققین علماء ده اواز علماء ګمان کړي چې ان الغرق کان عامن
دا سیلاب عام پټول دنیا راغره نګور اغرقنا کې دو قولونه علماء ذکر کړي یو دا چې طوفان عام دا عام علماء قول او محققین دا وی چې نا دا په خاص زمکو چې هغه دا غید دعوت والو زمکوا ثم بعثنا من بعده او بیا را لګلیو مونږه من بعده پس دا غوینه د نوح علیہ السلام نا رسولن او تنکیر د تفخیم او تکثیر د پاره ډیر رسولان علیهم السلام دین پس مډیر پیغمبران دنیا سره لګلیو الى قومهم قوم داویتا فجاءوهم بالبينات رات لیکلو ویتا پسرګند دلایل او معجزات سرا فما كانوا ليؤمنوا نو غی چی ایمان روڑے وے بما کذبوا به من قبل اے بما فحغس چې د دروغ نسبت کړو غی به غیث من قبل د دین مخکې اے د مخکې نه انکار کړو نو به ایمان راغلو نو بما کې مای موصول ده فما كانوا ليؤمنوا نو غی چی ایمان روړې بما فحغس کذبوا به چې دید دروغ نسبت کړو غیتا من قبلو د دین مخکې کذالک دارنګ نتبع مهر لګو مونږه على قلوب المعتدين پزړونو د زیاتی کوونکو باندې چې غید حد نه تجاوز کوي ثم بعثنا بیراری گلو مونږه من بعد فضل دین موسی و هارون موسى وهارون عليهم السلام الى فرعون تا وملئه يوداغ سرداران وجران تا بیااتنا زمون په معجزات او دلائل سرا فاستكبروا نيلوي کړو غرور او تکبر کړو وكانوا قوما مجرمين وغي قوم مجرمان مشرکان فلما جاءهم الحق هر کله چراغ له وی ته حق من عندنا زمون طرفنا قالوا نغي ویلو ان هذا بشکدا لسحر مبين خامخا جادو دخکارا قال موسى فرمایلی موسی علیہ السلام اتقولون للحق آیا وای تاسو حق تا لما جاءكم کل چراغ دے تاسو تا اسحر هذا جادو دے دا ولا يفلح الساحرون او جادوگر کامیابی گینا اے جادو خود دروغ دی او دروغ خو بس یو لغن دی وقت وی قالوا ویلی دی جئتنا آیا تارا تلکڑی دی مونگتا لتلفتنا چواڑے مونگا لتلفتنا چواڑے مونگا عما دہغ دیننا وجدنا علیہ آبانا چی مونگندلی دی پاغی خپل مشران چی عبادت غیر اللہ لے وتکونا وشیلکم الکبریاؤ تاسو لرم شری و سرداری و بادشاہی فی الارض پدیز مکد مصر کی وما نحن لکما بمؤمنین نیو مستاسو دعارو فخبرو تصدیق کون کی وقال فرعون ابتونی ویلیو فرعون راولی ماتا بكل ساحر علیم ہر یو جادوگر پوها زد موسیٰ علیہ السلام سر مقابلکم فلما جاء السحرة ارکل چراغ لیو جادوگر قال لهم موسیٰ ویلیو دیت موسیٰ علیہ السلام القوا ارتاو کئی ما انتم ملقون آغا چی ایتاسو ارتاو انکی و غرز انکی فلما القو ارکل چی ارتاو کڑی خفلیم ساگانی اور رسی قال موسیٰ فرمائیلی موسیٰ علیہ السلام
ما غجئتم به السحر چتا سورات للکڑی پاغی دا خجادو دے ان اللہ سیبتنه ذرے چ اللہ ددی باطل والے بخلق لسرگن کی ان اللہ بشک اللہ لا يصلح عمل المفسدين ندرستوی عمل دا مفسدانو ويحق الله الحق او مضبوطوی ثابتوی اللہ حق بکلماته فخفل وادو سرا اللہ وعدہ کړي د حق سره د مدد ولو کرہ المجرمون اگر که مجرمان دا خبر بد غړي فما آمن ایمان نور وړل موسی علیہ السلام د دعوت د وجنا الا ذریه من قومه مگر سزوانانو د قوم دا غینا د من قومه ضمیر چات راجیو ندا موسی علیہ السلام تراجی دے امام مجاہد رحم اللہ دا سوئی فما آمن ایمان موروڑی موسی علیہ السلام دا دعوت دا وجنا الا ذریت من قومه مگر سزوانانو د قوم دا غینا یاد من قومه ضمیر فرعون تراجے اید قوم د فرعون علا خوف سرد یولو یرنا من فرعون چداد فرعون نواب ایولو یرو چی فرعون خوب من قتل کی زکلوی جابر و ظالمو او دے پدوی مسلطو وملئهم ورد جب ضمیر روڑے آلان کی فرعون خودی دے کہ مفرد دے ند ملئیہی پزے وملئهم ہوئے ند دی وجہ صدا نہ اہل علم دی مختلف وجوہات ذکر کری دی د ملئیہی پزے وملئهم ہوئے دا ضمیر د جمع فرعون تدے اے لکا غٹو خلقو تا د جمع ضمیر واپس کیگی عظماء تا لیو خلقو تا د جمع ضمیر واپس کی خودی دے کی اشکال بازنو ہاتھو ذکر کریں وی پا کلام دا عربو کی جمع پا ضمیر دا متکلم کیوی لکا نحنو اپا ضمیر دا مخاطب کیوی لکا رب ارجعون او پا ضمیر دا غائب کے خو نقل ندر آغلے لکا امام علامہ رضی دا غشانوی چلوی دا نحو امام نے آوی پا ضمیر دا غائب کے خو جمع ندا منقول نو جواب دادے چنور و سعالیبی و امام فارسی دے نقل کری دی پا غائب کم او قاعدہ دادا چه مثبت مقدم وی پا نافی بانے نو تعظیم دا پارد غائب دا جمع ضمیر امرازی دا وملئهم کی دا جمع ضمیر دا تعظیم دا پارد یو قول دا یو جواب دا او دویم داو چه دا جمع دا چه فرعون ند دا عالم مراد دے لکه ربیعه او مدور وی نو مراد تی طول قبیلوی نو دیده که جمع ضمیر ذکر چه فرعون او دا آل تی طول مراد دے دا دویم جوابو دا جمع دا ضمیر او درم داره چه دیده که حضب دا مضاف دے اے وملئیہی اے علا خوف من فرعون ندیره کی علا خوف من آل فرعون نو ضمیر راجی دے دغی محذوف تا
خو دې باندې اشکال راتلو چې حذف خو قرینه غواړي، دلته قرینه نشتا. او یو سوال داو چې محذوف ته ضمیر راجی کیږي نه، لکه امام ابو البقاء وی علماء لیکلي کده داسې وی چې مطلق غائب ته ضمیر نه راجی کیږي نو دا خو صحیح نه را. او کدا وی چې لکه کله حذف د قرینی نو بیا ورته ضمیر نه راجی کی. او سلورم جواب داو چې ضمیر دی ذریت یا دی قوم تراجی دے الا خوف من فرعون وملئهم، دا ضمیر د ملئهم دی قوم و ذریت تراجی دے ان یفتنهم، دا چې امتحان کې بواچي دوی او دوی ته سزا باور کی. وان فرعون او بیشک فرعون لعال فی الارض، خامخ غالب و متکبر پزمک د مصر کے. وانه لمن المسرفین، او بیشکا خامخاو د زیاتی کون کنا فظلم فساد کی د حد نہ تجاوز کړو. وقال موسی، فرمایلی موسی علیہ الصلوۃ والسلام، یا قوم زما ان کنتم کیتاسو آمنتم بالله ایمان مروڑی فاللہ فعلیہ توکلو، نو پدغی اللہ بر وساو اعتماد کئی. ان کنتم مسلمین کیتاسو مسلمانان. فقالوا نویلی دوی علی اللہ توکلنا، فاللہ مبر وسکڑی، پس زمانگ اعتماد دا اللہ بذات عالیہ دے ددیلوی متکبر مقابلہ کی. ربنا ایزمونگ رب لا تجعلنا مگر دے مونگ فتنة زید امتحان او زید عذاب للقوم الظالمین، دپارد قوم ظالمانو. اللہ ظالم تو مونگ مسلط کے چی مونگ تا سزارا کی او مونگ دین دے اسلام نوارئی. ونجنا برحمتک، او نجات راکی مونگ پخبل رحم و کرم من القوم الكافرین، دا قوم کافراننا. واوحینا وحکری ومونگ الى موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام تا واخیه او دا غیر اورتا ان تبوأ لقومکما، ان تبوأ دا چونی سیزایونا لقومکما دفارد قوم ستاسو ددوارو بمصر فمصر کی بیوتن کورونا، وجعلو بیوتکم قبلتن اگرزوی کورونا زایونا دموز. قبلتن مانا و مساجدا او مصلا، اگرزوی اخپل کورونا زایونا دموز. او دا مجبورن دی پا دی کور کی منزون کول، زکبار فرعون پر خلنا. فرعون پر خلنا دیده کی سوال دارات لو مخی تیرشیو چه دا مخی امتونو عبادت بغیر دا مسجد نا پول زیکی نکیدو. دا دی امت خصوصیت دی چه طول ازمک دی دا پارد مزیده وید دی مساجدو. و چکر موسیٰ علیہ السلام اللہ رولی گلو نو فرعون حکم کو دے ورطولڑو او دی دا مزن منکل، دی د مزن منکل. اگر زوی خپل کورونا مساجد و اقیم الصلاة و پابندیو کیف مز. اگورا کل دی قرآن دا طریقہ ہے چه د کافر او دیو ظالم کافر حکومت مقابلہ کی مسلمانان کمزوری دی، ندائی دی منزونو جڑاو دعا فریاد تزور ورکی. وبشر المؤمنین، او زیر ورک مومنانو تا چی دوی مقصود به حاصل شي
او دا الله مدد او نصرت براشي وقال موسی فرمایلی موسی علیہ السلام ربنا یا رب زمونږ انک بشکت چې آتے ته فرعون او ملئه تا ورکړي دی فرعون ته او د دې وزیرانو سردارانو ته زینت او نمائش ای زینت دی ورکړي جامع او سورلې دی ورکړي چې هغه د پاره یو زینت دی و اموالا مالنا فی الحیات الدنیا فجوند دنیا کې ربنا رب زمونږ لیذلوا عن سبیلک دې لپاره چې خلق واړی استاد صحیح لارنا مال او دولت دې ورکړي الله زیب زینت دې ورکړي چې خلق د دین واړی ربنا تمسلام علیہم یا الله هلاکت راولی د دې په دې مالونو وشدد علی قلوبهم او سخوال راولی د دې په زړونو کلک کی ایمان ته چرته کولاو نشي فلا یؤمنون د ایمان نروړي حتا يروا العذاب الالم چوغوري د عذاب دردناک ادا یو مسله فقها او ذکر کړي او دې کې مفسرین را مسله ذکر کړي وای رضا په کفر د غیر دا کفر وی کنا رضا په کفر د غیر دا کفر د کنا دلته علماء راغی تفصیل لا کړي اے دبل په کفر راضی او دا کفر درست غني دبل په کفر راضی او دا کفر سکه درست غني نو دې ترزا په کفر د غیر کفر وای اکته په راضی نه خو مقصد دې دا چې دې په دې کفر کلک خدای چې الله ته سزا او الله ته بدله والی ذکر مسلمانانه ازار کړی ندا دی آیات کی وئی چې دا درست دي دلته وې دا زړی کلک ایمان ته مکولاوي ندا رضا په کفر د غیر ندا بلکې دا داد چې الله ته انتقام والی فلا یؤمنون د ایمان نروړي حتا يروا العذاب الالم تردی چوغوري عذاب درناک قال الله فرمایلی قد جیبت دعوتکما بیشک قبول کړی شوی د دعا تاسو د دعاړو قد اجیبت دعوتکما بیشک قبول کړی شوی د دعا تاسو د دعاړو دې کې دعا خو دعاړو نه غوښتي مسله داوا موسی علیہ السلام دعا کولا او هارون علیہ السلام په امین وی خودی ته د دعاو دعا دا دلیل نه یو فروعی مسله امین پتاوم سنت دی او پکلارم سنت دی سوق چې وی چې پکلار سنت دی او دا مثلا د امام پسې د سوره فاتحه وې کنه به دغه ویلو بارکه محادیث راغلی یو څوک چې نوې د دلایل لبشتا یو دلیل پکې دا دی وې تا امام پسې سوره فاتحه او نوې او چې هغه ختم کتا اور پسې امین وې نو دا د دعا او سوال کدل توي قد جيبت دعوتكما نو هم نظام کو دعا نه او ته امین کړي وګوره دعای د دعا او جوړه کا ځکه یې امین کړي لکه یو کس دعا غواړي او ټول په امین وایي دا خو یوازې د دعا غوښتون کی دعا نه ده چې څوک ور باندې امین وایي د دویم دا قال فرمایلی والله قد جيبت دعوتكما بیشک قبول کړي شوی د دعا تاسو د دعاړو اے دعا مو قبول شو امام ترمذی د امام مجاهد قول ذکر کړي رحمهم الله وَإِذَا دَعْوَتْ أُجِيبَتْ بَعْدَ 40 سَنَةٍ
قبول شوه او د دې اثرات سرګن شو پس د سلويخت کالونا ورته کې دا سوچ وکړه کله د دومره لوی خلکو چې دعا غواړي او داسې مظلومان دي نو د دعا د قبل د اثرات سلويخت کال پکې لګي د دعا چې غواړي څنګه بنا موږ وړ څنګه موږ بس موږ له الله سے په مخ راخلې دي چې راشه می په جولای کې پروت وي دې ته استعجال وي الله حبيب وي د بنده دعاګانې قبليږي او چې دې تلوار نه کوي صحابه وي تلوار سره دې وي یره ما خو دعا وغوښتا او بس قبليږي نه نو دعا بس کی کله د لولو خلقو په دعا کې سمر وخت لګي ابراهيم عليه السلام چې الله کو جوړ کو وي ربنا وبعث فيهم رسولا منهم سوزر کال پس د دعا اثرات سرګن شول او الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم په مکه کې پیدا کو ا دعای زرګونه کال مخ کې کړي او سوزر کال پس دا غي اثرات سرګن لېږي د دعا الله د هر چا قبلې خو کله پکې وحوي کلمیاش کله کال کله کلونا فاستقیمان و برابر درې گئی په خپل رسالت او دعوت ال الله ولا تتبعان مروانی گئی سبیل الذین دلار د هغه کسانو پس لا يعلمون چې غیبوهی گنا اے ګور دعا قبول شوا سرات سرغن شل وجاوزنا ببني اسرائيل البحر او پوریستیو موږ بني اسرائيل په سمندر فاتبعهم فرعون ورپسې شو د دوی پسې فرعون ورپسې رشتلو وجنوده لخر داغي بغيا وعدوا توجد بغض او د دشمنینا حتا تر دې اذا ادركه الغرق چراغیر کړو فرعون لره غر کې دود دریاب د دریاب په منځ کې سمرا لوی کلمې ویلې قال فرعون ویلو آمنت ایمان مې وروړې انه بیشک شاندار لا اله نشتد بالحقدار ز بندگی نشتد بالحاجت سرکول والا مشکلات دفقول والا فوق الاسباب الا الذي سوا ذا غزاتنا آمنت به بنو اسرائیل جیوان روڑے پا دغزات بنی اسرائیلو وانا من المسلمین او زلات دتابدارنیم الہ العالمین ورطوے آنا اس ایمان روڑے اس خطا مرگ پسترگو کتو وقد عصیت قبلو او بیشکتا نافرمانی کڑیو دین مخی وکنت من المفسدین او ویتد فساد کون کنا ایتا خو فساد پیلاولو اس اسلام روڑی اس مومن جوڑی گی فالیوم ننجی کا ببدنک فالیوم ننجی کا ببدنک اے تنجیہ سے دوئی الالقاء علی النجوہ اوچت زی و شیخ الرزون فالیوم ننجی کا ببدنک فوچت زی غرز استاد بدن لتکون لمن خلفک آیا چی شراغ چار پارچتان رست دیو عبرت درست خلق د پارته او عبرت جوړ شي حضرت مفسرین لیکي وي فرعون غرق شو او دې ظالم دمر ظلمونه کړیو سمر په زرګونو لکونو ماشومان ذبح کړیو او بنی اسرائیل داسي يرولي اي وی ارده بډوب شوی دي هر اثر چر تلامبو سره وته نو الله دریاب ته وي چې د نور قوم دا لاشو نانا
او د لاش په اوچت زیبان رو غرزوا نو هر شی د الله د حکم تابع دی نو د بدن په اوچت زیبان رو غرزولو ای پسترګو کا تو جدا د مړ پروت دی او سړی غرق شوی دی ډوب شوی دی بڼ شوی دی اليوم ننرز فاليوم ننرز ننجيك ببدنك غرزو تا په یو چت باندې دزمکنا ستارا بدن په یو چت سے غرزو لتكون چشی لمن خلفك دفار دعوة چاچتا نرسلی بنی اسرائیل آیتن یو نخام ای دفار یو نشاند اللہ دا قدرت جوڑ شی وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ او بیشک دیر د خلقنا عن آیاتنا لغافلون زمون د آیاتنا خامخانا خبر دی الہ العالمین د دوی اغبت د فرعون بدن بار رو غرزولو د فرعون بدن بار رو غرزولو اگر کله چې سړی ځن کدن تور رسیږي نو دغه وخت د توبې قبلې دون نه دغه وخت بیا د توبې قبلې دون نه دغه فرعون بدن پوچت ازمک رو غرزولو چې بنی اسرائیل ورته وګوري چې ده خو هلاک شوه دي او ده تباہ شوه دي لتكون لمن خلفك آیا چرست خلق د پاره یو عبرت شي او ګرستاد دي واقعین خلق عبرت حاصلای او د گناهونو نمنی کیږي د گناهونو نمنی کیږي او یقینا ډېر د خلقنا ان آیاتنا زمون د آیاتونو نا لغافلون خام خانا خبر دی ولقد بوأنا بني اسرائيل او بیشک زی ورکړو موږ بني اسرائيل ته مبوأ صدق زید رشتیاو ورزقناهم من الطيبات رزق می ورکړو دویتا من الطيبات د پاک حلالنا فمختلفوا نو د اختلاف نو کړه د اخیری پیغمبر په نبوت کې حتا جاءهم العلم تر دې چراغ له دوی ته علم اې دې علم نه مراد دې کې قران دې یا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې اې دې يهود او دې بني اسرائيل انکار نکولو حتا جاءهم العلم تر دې چراغ دوی ته قران علم نه مراد قران نے راغره او دوی ته پیغمبر علیه السلام ان ربک بیشک ربستا یقضی بینهم فی سلبو کی پمند دوی کی یوم القیامت پرست قیامت فیما فاغس کی کانو فیه یختلفون چی دی دی فاغے کے اختلاف کون کی چیزی دی پائے کی اختلاف کون کی فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ کچریت حبیب پشک نگور دا اللہ حبیب خو نشک کڑے و نشک دا عید شان سرخائی گی نگور پا تفسیر دی آیات کے علماء گنو جوہات ذکر کری دی دا سوچ کوئی اغیتا کچریت پشک کی دا اللہ حبیب خو نشک کڑے او نشک دا عید شان سرخائی گی ندیدے کی آیات کی سمورات دی چی فرمائی کہ چریت پشک کے ندا اللہ حبیب کو نشک کڑے او نشک دا عید شان سرخائی گی یو جواب دا دے چی دا خبرہ
بالفرض و تقدیر دا لکوی لئن اشرکتا لیحبطن عملک کچری بالفرض و تقدیر دی شرکو کنو عمل بد تباشی ندا خبر بالفرض و تقدیر دا بالفرض و تقدیر تپشک کے دادی جوابونو کی او جواب دے بالفرض و تقدیر کچر تپشک کے مما انزلنا الیکا دہاغ کتاب نچی منگرا لے گلے دے حبیب تاسوتا فاسأل الذین نتپوسو کئیدا کسانو نیقرؤون الكتاب چیلولی کتاب تورات من قبل کتان مخکیب یو جواب دا امام زجاج ہوئی دا فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ ان دیدے کی نافیہ دے او دا فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ دا جواب شرط دے اگر مانا دا وَمَا كُنْتَ فِي شَكٍ مِمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ نیت پشک کی دا کتاب نچ ممتاسو ترالے گلے دے ممتاسو ترالے گلے نکیر عدد داوی چھ نورم یقین زان تسیوا کی فاسأل الذین یقرؤون الكتاب من قبلک ندویم جواب علماء دا کڑے دا امام زجاج جواب دے او دریم جواب داده شک فمانا د تنگئی دے اے وی دای مخالفت کئی نو کتاسو پتنگئی کیئی نو شک فمانا د ادویق دے د تنگئی دے او دریم داده جواب چی خطاب دا سلورمو خطاب دا اللہ حبیب تا دے مراد تی امت دے او سوکم چی دا آیات اوری اے ان کنتا ایوہ السامع فی شکن کچریت اوری دن کیا پشکی مما انزلنا الیک دا کتاب نچی منگرا لے گلے دے لے کتاتا نتپوسو کدا کسانو نیقرؤون الكتاب چلو لیا غی کتاب من قبل کتاسو نمخی لقد جاءك الحق بشكر غلد تاسو تحق من ربك استاسو رب طرفنا فلا تكونن من الممترين نخامخا مکی گد شکون کنا ولا تكونن او خامخا مکی گد من الذين لا کساننا کذبوا بآیات الله چد دروغو نسبت کڑے آیاتن دا اللہ تا فتكون من الخاسرين ورنشبت تاوانياننا ان الذين بشكها كسان حقت عليهم كلمة ربك چی ثابت شوه دے پدوی حکم دا عذاب درفستا لا يؤمنون دی ایمان نروڑی ولو جاءتهم كل آیت اگر کراشی دیتا ہر یو دلیل و موجزہ حتى يروا العذاب الأليم تردی چوگوری دی عذاب دردناک